امریکا پاکستان په طالبانو بدلوي د نوې یارانې پیل. سلام، پوره جزئیات په سوله ټي وي چینل کې را سره وګورئ. د لاندو او تازه خبرونو لپاره زموږ سوله ټي وي چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. پاکستان د امریکا تر ټولو لویه تېروتنه وه کله چې په 2001 زیږدیز کال کې د طالبانو پر ضد جګړه پیل کړه، نو د جګړې تر مصارفو زیاتې پیسې پاکستان ترې په بډه کړې. په دې هکله زیات نظرونه موجود دي چې امریکا له دې څخه راګرځوي چې له پاکستان سره نور اړیکه اوږده کړي. په دې هکله یو شمېر غربي رسنۍ هم تحلیلونه لیکلي او امریکا ته یې وړاندیز کړی چې د پاکستان پر یارۍ دې له سره غور وکړي. یو شمېر امریکایي سیاستوالو د امریکا د ماتې لوی لامل پاکستان بللی. په دې هکله نیویارک ټایمز د امریکا سیاستوالو له قوله ویلي چې د امریکا د ماتې لامل پاکستان ته راجع کېدلی شي، ځکه نو امریکا باید له پاکستان څخه لاس واخلي او تکیه پرې ونه کړي. امریکا ته په دې مطلب کې وړاندیز شوی چې پاکستان ته دې د نظامي تجهیزاتو له ورکړې هم ډډه وشي. د افغانستان په هکله دې له دې هېواد سره بحثونه ختم کړل او د دې پر ځای دې په مستقیم ډول له افغانستان سره تماسونه برقرار شي. تر اوسه پورې امریکا لا هم د پخوا غوندې پر پاکستان تکیه کړې. خو امریکا سیاستوالو ویلي که امریکا د پاکستان مقابل کې خپله پالیسي بدله نه کړي، نو ژر ده چې امریکا به یو ځل بیا لویې کندې ته وغورځېږي. مطلب لیکونکي په دې اند چې د پاکستان تر مصارفو او دوه مخې توب دا غوره ده چې توجه افغانستان ته شي او هر څه سم شي. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان وویل چې دوی د پیسو بدل کې له امریکا سره د افغانستان په جګړه کې مرسته کوله، که څه هم هغه مهال د طالبانو او پاکستان ترمنځ په ښه انډیوالي وه، خو بیا هم پاکستان د څو پیسو مقابل کې طالبان پر امریکا خرڅ کړل او درسته واکمني ورته نسکوره کړه. طالب او امریکا دواړو د دې خپلې یا بریا لپاره نور باید پاکستان ته نیو وای او دا باور له منځه یوسي چې بریا په پاکستان کې ده. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوی ویډیو د لا ښکلې ویډیوګانو لپاره زموږ سوله ټي وي چینل سره پاتې شئ. تر بلې ویډیو ښه وخت ولرئ.